د رینا امیرین نوی څرګندونی د ښځو په اړه د اسلامي مراد کړنې د بندیزونو د لګولو لامل په افغانستان کې د ښځو او نجونو بشري حقونو په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي رینا امیری په خپل وروستۍ وینا کې ویلي چې د اسلامي امارت پر حکومت لګول شوي بندیزونه د اسلامي امارت د تګلارو او کړنو لامل دی. د نړیوالو یو له لویو انتقادونو څخه د نجونو د ښوونځیو بند ساتل، پر ښځینه کارکوونکو د بندیزونو ډیرول، اجباري حجاب او داسې نور مسایل هم دي. خو د بندیزونو لګول به څه پایله ولري؟ آیا امریکا سره سیاسي تعامل په جدي توګه دی؟ او تر ټولو مهمه دا چې آیا اسلامي امارت به د امریکا غوښتنې ومني او کنه؟ سلامونه، زه لیمه سپیڅلیم او تاسو د افغانستان څوارلس سوه خپرونې لیدونکي یاست. په باس کې راسره قدرمن میلمانه دي هر یو، ښاغلی قاري امید صافی د ملي پرمختګ ګوند مشر، اغلی ډیوه پتنګ د سکایپ په کرښه راسره ده چې د ښځو د حقونو فعاله ده، او ښاغلی رحمت الله حسن د سیاسي چارو شنونکی هم د سکایپ په کرښه ده. چې زه درې سرو قدرمنو میلمنو ته راغراست وایم، سلامونه وړاندې کوم. یوه نړۍ مننه چې د نن په خپرونې کې مو ماته وخت راکړ او ما سره مو حضور پیدا کړ. صافی صاحب، لومړۍ پوښتنې مې له تاسو څخه ده چې د اغلی امیری د څرګندونو په اړه ستاسو نظر څه دی؟ آیا د دې څرګندونې واقعیت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته د یو تلویزیون لیدونکو کتونکو او ښاغلي میلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. دا شل کاله موږ د امریکا په ډول باندې اوګډېدلو، لاسته راوړنه یې څه وه؟ دا د افغانستان ملت ته واضح ده، حسن سیتم واضح ده، خورکۍ پتنګ سیتم واضح ده. شل کاله موږ د جمهوریت چیغې ووهلې، او په دې حکومت کې موږ هم د سیاسي شړونکي یا د یو ګوند په استازیتوب باندې همیشه رسنیو کې دا چیغې ووهلې چې ګورئ تاسې که غواړئ چې په افغانستان کې ثبات راشي، افغانستان کې یووالی راشي، افغانستان یو خپلواک آزاد هیواد اوسیږي، تاسې د دغه کړنو نه سر په نظر شئ. خو متاسفانه چې په تیر حکومت کې د جمهوریت په نامه باندې یو څه زور ته ټامیان وایم، او په تیر حکومت کې مې ویلي دي چې راغلي وو د هر کې د ولسمشر در شاوخوا راټولو، او دا ټول واګې خپل په لاس کې نیولې وې چې د همغې ثمره ده چې د افغانستان د دې بدبختۍ سبب شو. او موږ د خارجانو او د امریکا ښکارو، حتی یو قومندان د کنډک د اردوم په خپله خوښه نه تعینېده، د امریکا په مشاورینو په خوښه به تعینېده. ژوندی مثال یې بصیر پوپلزی خیمه چې کله وټه پوري ته تبدیل که، او د هغه ځای نه را تبدیل که بل کس یې د هغه د سروبي ولسوالۍ ته را تبدیل که، امریکایانو په دواړه کنډکونو باندې حشاوې باتا بنده کړه ده. ولې دې کې موږ سره مشوره نه ده شوې؟ موږ خو تېر حکومت کې موږ دا حالات لیده، دا شیم لیده، دا هم کته چې په افغانستان کې څه حالات روان دي. په افغانستان کې د قدرت جزیرې وې، د چاره او دلق نه نولې تر پرچرخي پورې دې لاسته کې یو بادشاهي وه، د چاره او دلق نه تر په ارزان قیمته پورې دې لاسته بله بادشاهي وه، هاخوا خاکي جبار طرف ته بله بادشاهي وه، د تانګي لوګر طرف ته بله بادشاهي وه، پغمان طرف ته بله بادشاهي وه، کوتل خیرخانې طرف ته بله بادشاهي وه. یعنی هاخوا د زموږ د آل تشیع وروڼو د محقق ډلې او د خلیلي صاحب د بادشاهیانې وې. یعنی ولسمشر اصلا دغه فرمان به دغه سکیدله کله کله، یعنی دغه فرمان چې به د هر نه راوت بیرون نه منل کېده. یعنی تاسو نظر دا دی چې دی اغل رینا امری څرګندونې ردوي؟ هو بالکل ردوم، په دې بیا اساس ګڼم. څو خبرو کې ورسره موافق نه یم، او په څو خبرو کې ورسره موافق یم. چې دلته جدا امپراتوری وي، هر ولایت کې امپراتوری وه، دا جمهوریت ونه توانېده، چون هغه د هر یو د یو ولایت د یو سفارت پورې تړلي خلکو. څوک به د برطانیې وو، څوک د جرمني وو، څوک د ایټالیا وو، څوک د فرانس وو، څوک د امریکا وو، هر یو بادار معلوم وو. په طالبانو کې ستونزې شته، دا باید ومنو چې په طالبانو کې ستونزې شته، هغې ته هم راځم.
تاسو وګورئ چې کله دا حکومت د جمهوریت په نامه چې جوړ شوی حکومت د منځه لاړه، هغه خلک چې د خارج نه راغلي وو هغه بیرته لاړل د بیکو سره لاړل خپل خارج ته. د افغانستان بیت المال یې لوټ کړ، د افغانستان سرمایه یې وړله، په خارج نه به راتل د هر یو اته زره نه زره لس زره ډالره معاشونه اخیستل، دا لاړل خارج. افغانستان پاتې شو د امارت خاوره. امارت نه زما غوښتنه دا ده چې امارت اسلامي دا د ښځو حقوق یوازې په مکتب کې دی چې تا د شپږم سیم نه تر دولسمه پورې مکتب بند کړ؟ آیا دا د ښځو حقوق په دې ښار کې چې دا خویندې خو ټولې په ازاده توګه باندې ګرځي؟ زه پرون نابر قصبه کې یو شارک ته تللی یم، زموږ خویندې کتلې نه وو، خورکۍ نه وو چې دا ماکس دې ولې اچولی دی، نه وو چې حجاب دې ولې کړی دی، دا شیان نه وو. زه ما تاسې د دنیاوالو سره یو تعامل ته باید ورسېږي، داسې یو تعامل ته چې هم د افغانستان د ملت پکې خیر وي، هم د افغانستان د حکومت پکې خیر وي، هم دا د بدبختۍ د اقتصادي مشکلات سره چې افغانستان دوچار د دې اقتصادي مشکلاتو نه موږ ووځو. تنه په مکتب باندې مهم نه ده چې په مکتب او په رسنیو باندې دغه قیدات لګولی دي. دلیل یې تاسو په څه کې وینئ؟ ولې په یوې برخه باندې بندیزونه لګول شوي دي، ولې په ټول باندې؟ موږ هم دغه د امارت نه غوښتنه کوو که دا بندیزونه تاسو لګوئ او د حجاب چیغې وښئ، خو په ټول کابل یې بند کړئ، په ټول افغانستان په ولایتونو یې بند کړئ، یوازې په مکتب په متعلمونو په شاګردانو یې مه بندوئ، په ټول افغانستان یې بند کړئ. نور ښار کې آزاده تاسو مهم ګورئ که نه، ټوله دنیا ګوري ښار کې آزاده، خویندې زموږ رفت آمد کوي، هېڅ خبره نشته. ده کله چې خبره د هغه شي رسمیت وشي ولا بندیز دی پی. مننه، سلامت اوسئ. تاسو ته به بېرته راوګرځم. آغلی پتنګ، ستاسو نظر څه دی د آغلی رینا میری د څرګندونو په اړه؟ څنګه یې ارزوئ؟ څه فکر کوئ؟ څونه به د دې خبرې مطابقت لري له اوسنیو شرایطو سره؟ سلامونه ته تاسو ته ورسیږي او ستاسو درنو ملمانو ته، همدارنګه ستاسو تلویزیون ټولو لیدونکو ته. ګوره، بې له شکه چې افغانستان کې فعلا ستونزې ډېرې زیاتې دي، موږ تاسو وینو چې افغانستان هم سیاسي انزوا کې دی، همدا رقم هم په اقتصادي انزوا کې دی. ایدونه موږ تاسو سترګو نشو پټولی چې امریکا به خپل هڅې کوي، هغوی به خپل هغه اقتصادي یا سیاسي هڅې به کوي چې هغه خپل زور وښیي، همدا رقم هغه خپلې خبرې وکړي یا خپل بندیزونه ولګوي. مګر هم په دې باندې موږ تاسو هم پوهیږو چې طالبانو کولی شوای څه وخت چې دوی حکومتداري ته راغلل او په دې ګاډۍ باندې کېناستل، دوی کولی شوای چې بهتره حکومتداري وکړي. دغه سیاست چې دوی فعلا په لاره اچولی دی، دوی کولی شوای چې بهتره استفاده ورنه وکړي او د نړۍ سره بهتره تعامل وکړي. دلته د ورور ووی چې نړۍ باید موږ سره تعامل وکړي. زما په نظر سره چې موږ باید د نړۍ سره تعامل وکړو، ولې نړۍ د موږ سره تعامل وکړي؟ موږ فعلا احتیاج هستو، موږ فعلا په انزوا کې هستو، موږ فعلا د ستونزو سره مخامخ هستو. دې ستونزو نه موږ تاسو باید خپل ملت کوشش وکړو چې راوباسو. دا موږ تاسو سترګې نشو پټولی چې دا د نجونو د مکتب بندول، همدا رقم په ښځو باندې دا قیدات لګول، عام امارات همدا رقم خپله ملت ډېر خفه کړی دی او خپله حکومت هم د انزوا خواته مخه شوې ده. موږ په دې باندې سترګې نشو پټولی، دې په خاطر باندې چې دا یو حقیقت دی چې فعلا موږ تاسو ورسره مخامخ هستو. موږ تاسو باید کوشش وکړو چې یو بېطرفه سیاست باید ولوبوو، نه چې نړۍ د موږ سره تعامل وکړي. موږ باید د نړۍ سره تعامل وکړو تر څو وشو کړی چې خپل یو جایګاه را پیدا کړو په دې منطقه کې. اغلی پتنګ، د نړیوالو یو له لویو انتقادونو څخه هم همدا دی چې انجونو باندې ښوونځي بند سوي دي، ښځینه کارکوونکو باندې مثلا بندیزونه ډېر سوي او دې ته ورته نور مسایل، خو اسلامي امارت لپاره نړیواله خنډ هم همدغه دی په نړیواله کچه باندې. دوی باید څه وکړي؟ ولې په خپلو پرېکړو ولاړ دي؟ یعنی ولې نرموالی په خپلو پرېکړو کې نه راولي؟ ګوره، نړۍ به خپل کوششونه به کوي، د خاطر چې دوی نشي کولی چې یو مملکت په رسمیت باندې وپیژني چې هغوی هغه بین المللي حقوق بشر یې فعلا د پښو لاندې کړي دي. زه دا منمه چې فعلا به په افغانستان کې زموږ تاسو خورانې به کېدای شي چې عموما باندې په سړکونو باندې همه رقم لکه مخکې به یې چې ګرځېدلې، همه رقم نورمال خپل ژوند مخته بیایي. مګر هم څه وخت چې موږ تاسو بین المللي سنې ته
بازو در رقم تصویر نه وړاندې کیږي د موږ تاسو مېرمنې اوس ته په تلویزیونونو کې وګورو چې مخونه پټ دي د درسونو نه محروم پاتې شوی دي دغه شایان دي چې بین المللي ټولنه یې ویني نو خو نشي کولای چې نرمش هم ښکاره کړي هم در رقم وشي کړی چې هغه کوم پریکړې یا هغه کوم کومکونه چې دوی غواړي وکړي یا هغه کوم نرمش چې غواړي چې وښایي چې هغه وښایي ګوري څه وخت چې امریکا غواړي چې افغانستان سره مرسته وکړي یا هغوی به خپل هغه د مملکت خپلې ملي ګټو ته به په کتو باندې وشایي کوي هغوی نشي کولای چې د یو حکومت سره تعامل وکړي څه وخت چې هغوی ټول حقوق بشر هغه هغوی د پښو د لاندې کړي وي موږ تاسو وینو ګورئ چې مېرمنو د ډېرو سختو شرایطو سره مخامخ شوي دي د علما او جرګه راوغوښتله شوله یوه مېرمنه په کې شتون هلته مېرمنو نه درلودله همدا رقم د مېرمنو په هکله باندې نه څه کوم نظر ورکړل شوله خلکو ډېر دا ایله درلودله چې کېدای شي چې په دو غونډه کې به اقلن بل څه ونه شي اقلن دغه مکتوبونه به راخلاص شي چې د دغو فعلي بحرانو موږ تاسو راووزو موږ تاسو وینو چې هغه غټترینه نقطه چې موږ تاسو ته چې بین المللي ټولنې نیولې دغه مکتوبونه دي نو په هغې کې هم لکه دغه ورور چې ووي همدا رقم هر موږ تاسو افغان د شی غواړي چې مکتوبونه راخلاص شي چې دوی دغه ستونزونه فعلا راووزي مننه آغلی پتنګ تاسو به بیرته راوګرځم قدرمنو لیدونکو موږ هم د لنډې دمې پر لور ځو بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم ښاغلی حسن ستاسو نظر څه دی د آغلی امیری د وروستۍ وینا په اړه باندې څه فکر کوئ چې وینا یې څنګه ده ستاسو په اند بر همه دوستایی که سلام ما تقدیم میکنم ببینید آمریکا وقتی که افغانستان که اشغال کرد اهداف خود به خاطر تطبیق در منطقه شرایط خود استوار برای دولت مدارایی که تقریبا نوکری از این بود مثل کرزی و اشرف غنی در صحنه آوردن پول وافر هم برای ازی دادن اهداف خود پیاده بکنن اهدافی که داشتن تخریب آسیای میانه و حمله به ایران ای به اهداف خود ترسید شما باور داشته باشین که نمی دولت امارات اسلامی اگر یار قبول کنه تمام مکتبه را باز کنن تمام اهدافی را که شرایط را امریکا برش بگذارد تحقیق بکنه اگر غلام ازی نشود در گردنش حلقه غلامی را قبول نکنه اینمی را بلاکات میکنه همی را تکلیف میکنه همی را وضعیت جور میکنه اهداف آمریکا برای افغانستان از کودتای داوودخان تا هنوز تخریب افغانستان بده برهم زدن زندگی مردم افغانستان بده تا که بتانه اتحاد شوروی را و روسیه امروزی را از این ساحه که موجود است تخریب بکنن سر پاکستان و ایران کنترل داشته باشه یه هدف آمریکاست بنان امروز اگر دولت اسلامی با تمام مسائل آمریکا توافق بکنه آمریکا تا اهداف خود سر از یا پیاده نکنه قبول نمیشه به نظر شما خواست آمریکا از دولت کنونی چی هست مزدوری مثل که کرزی مزدور بود غنی مزدور بود هر ادب ببینید شما در دولت کرزی و غنی یک والی را یک قماندان نه یک قماندان ولایت یک قماندان کندک بدون ابر آمریکا نه تعیین کرده میتونیم نه تبدیل کرده میتونستیم بنان چی بود یک دولت اشغال شده یک دولت مزدور با مثلا $3 تریلیون برای افغانستان به نظر شما آقای حسن فعلا در حکومت فعلی خاص آمریکا ای است که در حکومت فعلی باید دخالت داشته باشند؟ بله در حکومت فعلی میخواهد عناصر خود عناصر مزدور خود جای با جای بکنه مثل ببینید دزدا کلش از هر جای سر کشیده آمد دزدا کلش نوکرهای آمریکاست دزدایی که در کابل آمده یا مفت نامده به خاطر ازمی آمده که بتانه دولت برای دولت آمریکا خدمت کرده بتانه یا خب خاصیت مزدوریشان بسیار واضح و آشکار در تاریخ افغانستان بوده این دولت آمریکا ببینید طالب ها بعد از اعلامی که رهبر طالب ها اعلان کرد
سر مسائل داخلی خارجی مشخصا تماما مسائل تشریک کرد. یک گفت که ما چی باید در مسائل داخلی داریم، چی مسائل خارجی داریم. اولین مسائلش که در مسائل داخلی بود، از تماما عالمای افغانستان ملاها بیعت گرفت. یک بخش عمده از این بیعت بود، بیعت اجرا کرد و مشخصا گفت در مسائل داخلی چی ماده های را ما در افغانستان تطبیق میکنیم. و در برابر کشورهای غربی و جهان کفری گفت ما از امروز تا ابد اسلام و کفر در جنگ است، ما در این پروژه پیش میریم. بنان طالب ها را هیچ کسی با این اندیشه، با این تفکر اسلامی که دارند در دنیای غرب و امریکا قبول نمی کنند. اگر خانم امیری است و صد تای دیگه از هم بیانیه های میتن، بلاکات میکنن، طالب ها را تخریب میکنن، سیستم از یه را تخریب کاری را شروع میکنن. ببینین بعد از اعلامی ملا حیبت الله اولین حرکت در هرات شروع کردن، دیروز در قلوردی هرات حمله کردن، چند نفر را کشتن، مثل از در جاهای دیگه میکنن. بنابراین اگر شما تصورتانی باشه که آمریکا با طالب ها مدارا میکنه، قطعا مدارا نمیکنه. مردم بعضی ها میگن طالب ها دست نشانده آمریکاست، با پاکستان رابطه ایش چی رقم است، ولی مدارایی که آمریکا با طالب ها بکنن هیچ امکان نداره و طالب ها را به رسمیت در یک سال، دو سال، سه سال دیگه هیچ کشور جرأت نمیکنه. بدون اگر غلام شود، حلقه لگردن بگیره، قبول است، میشه، در غیر صورت چی امکان نداره. تشکر، سلامت باشین. صفای صاحب، ستاسو پاند دی اسلامی امارت هغه کومی کړنی دی چې امریکا ورته په ګوته کړی دی او ویلی دی چې د اسلامی امارت د دغو کړنو په وجه باندې موږ بندیزونه زیات کړي، لا هم داسې موږ بندیزونه ساتلی دي پر دوی باندې؟ کوم بند یعنی دوی کومی کړنی دی، کوم کارونه دی واقعا؟ خوره مخکې حسن صاحب دی خبرو ته ځنه اشاره مخړله. زه وایم که دغه څه چې غوښتنې امریکا لري، امارت اسلامي طالبان ورسره ومني، لکه تیر جمهوریت کې چې منل کېدلې قرارداتي حکومتونه. تاسو وګورئ حکومت یو څه کس وګټه، بلو سره پیوند شو، جانکېدي راغی، زموږ دواړو لاسونه یې جګ کړل، دوه حکومت یې راته جوړ کړل. هغې نه وروسته بیا انتخابات وشول، بیا دوه حکومته جوړ کړل. اوس هم امریکا غواړي چې په افغانستان کې خپل هغه لاس پوسي چې په تیر جمهوریت کې دی سره و، غواړي چې بیا یې موقفو ته ورسوي، سیاسي فعالیتونو ته اجازه ورکړ شي، سیاسي برنامې مخته بوځي، سفارتونو سره ارتباطات ولري، سفارتونو له خوا نه حمایه شي، حق و حقوق ورکړ شي. خاص د امریکا غوښتنه مخکې اسان سره چې غواړي طالب د امریکا غلام شي. خو یعنی اسلامی امارت د امریکا دغه بندیزونه، یعنی که امریکا بندیزونه ډیر کړي او د امریکا دا غوښتنې ونه مني، څه به وسي؟ ګورئ، الله پاک خپل بندگانو ته وایي چې دوه شی ممانه نه غواړئ، یو به مرګ نه غواړئ، یو به روزي نه غواړئ، دواړه زه درکوم. دا وعده الله پاک کړې ده. درسته ده چې موږ په اقتصادي مشکلاتو کې ډیر یو لوی بحران سره مخامخ یو. همدغه د تیر جمهوریت باداران، ټیکهداران د افغانستان سرمایه وړل، که دغه تجاران، ملي تجاران، دغه سیاسون چې بیرته د افغانستان د ملت پیسې چې وړي، هغه ټامیان چې د غرب نه راغلي وو، موږ دلته لیدل که نه؟ دلته د غني په نامه باندې د کمپاین جوړ شوی. ډاکټر صاحب، غني زم په کمپاین کې د غني معاون هم، د کمپاین معاون زم هم. دلته دفتر جوړ شوی و چې داود نورزی، پتنګ صاحب د خورکۍ نسل د یو ورور و، څه نور دوستانو، هلمندی صاحب داخل په راس کې و، دغلته په سوونو میلیونو ډالر غصب شو، ورک شول. همدغسې د افغانستان ټوله سرمایه غارت شوې ده. که دغه سرمایه راشي، کارخانې جوړې شي، پروژې تطبیق شي، شرکتونه جوړ کړي، د افغانستان ملتونه به پې په کار شي. راغلمه د امریکا موضوع ته. امریکا په موږ باندې بندیزونه، امریکا په څه قسم بندیزونه چې په ایران لګولي تر څه په موږ نه دي لګولي، په موږ باندې اقتصادي بندیزونه تر څه نه دي لګولي. دا یو ګواښونه چې امریکا کوي، درګرده پیسې را روانې دي. تاسو ګورئ چې هره پنجشنبه 2.5 میلیونه کڅوړه، 3.5 میلیونه کڅوړه هر افسر روانه ده. اعلان هر هفته کېږي، اما واقعا دغه پیسې دغه حکومتونو افغانستان ته ورکړې دي، را رسېدلې پر خلکو ویشل سوي؟ دا نو باید امارات د ویان نه تپوس شي. تاسو څه فکر کوئ؟ موږ ته خو دغه وضاحت تر څه امارات نه دی ورکړی. لکه تیر حکومت کې به سیاسي شړونکی ممکن است، د حکومت نه مې وضاحت غوښته.
دی دغه وضاحت به دی ملت تور کړی. امارات نه اسلامي نه غوښتنه داد چې باید په میاشت نه رافور د ملت سره اوسو پارلمان نشته ده. هغه پارلمان چې کمیشن کارانو شوبه خدای پاک پزل خدای چې هغه خدای پاک ټوله کړله، هغه لور اعظم خدای پاک ورو کړل. زه هم د ملت سره دی رسنیو لارې دی ویان لري سخنګوی لري د رسنیو د لارې دی ملت سره شریکی کی چې کوم پیسې راغلي مونږ په دغه ولایتو کې دغه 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 بې وزلي کورنیو ته ورس کړ کړی. د امارات نه باید دا غوښتنه مونږ ملت وکړو په صفت د یو افغان په صفت د یو مسلمان. د امارات نه مې غوښتنه دا ده چې هر میاشت راپور د ملت سره شریک کړي او څه چې کړنې کړي دي دا ملت ته باید راپور ورکړي. اوس خو هغه کمیشن کاران خدای پاک پزل دی نشته دي، اوس ملت سره دی باید شریکي. د رسنیو ټول ملت اوس رسنۍ ګوري، ټوله دنیا یې ګوري. باید یکا یک د ستن په اندازه چې کوم کارونه دوی کوي باید د ملت سره شریک کړي. امارت کې نیمګړتیا شته دي، ما مخکې وویلې کېدای شي په پولیسو کې نیمګړتیاوې وي، کېدای شي په صفوفو کې نیمګړتیاوې وي، کېدای شي په افرادو کې نیمګړتیاوې وي. خو هغه مشران چې د امارت په راس کې دي، په دې جمهوریت کې زم تلم وزارت خارجه ته زه قسم چې د هر وزارت ته بتلم د افغانانو مشکل به مې رسو. زه تلم وزارت خارجه ته، کله چې وزیر صاحب خارجه خوځېده 50 بور سره ناقه خوځېدل، هغه ورځې موږ د متقی صاحب سره ملاقات کوو، متقی صاحب خپل موږ ته په پیاله کې چای اچول. دا د افغانستان یو وزیر خارجه ما په یاد سره چې وزیر خارجه نه تیر شوی، کېدای شي ما نور وزیران صاحبان نه لیدلي، د کابینې غړي مې نه لیدلي. خو هر مشر سره چې زه ګورم ډېر نرم دی، داسې نه دی لکه بادار، لکه د تیر جمهوریت باداران خادمان زه وینم چې دوی خادمان کار داسې کارونه کوي لکه د خادم په صفت باندې، نه د بادار په صفت باندې. خو نیمګړتیا به په ټیټو پایو کې، خو د مشرانو نه موږ غوښتنه دا ده چې باید اصلاحات راولي پکې، اصلاحی کی یو طرحه ورته جوړه کی، یو ستراتیژي ورته جوړه کی. په دې معنی باید کار وشي، دې باید متخصصین باید کینی، باید کار وکړي، دا باید جوړه کی ورته چې د افغانستان ملت ته باید داسې یو جواب دی وسیږي، نه پټه جاله غونډه چې تیر وځل کتی روک مچ نه دا شل کار په میلیارډو ډالر راړل. د څو کسه مافیا او د ټلوالې څو کسه د ټامیانو کورونه جوړونه کی واچول شل ورکه شپې پیسې صفای سپتاست به بیر تر وګرځم. اغلی پتنګ ستاسو نظر څه دی د صافی صاحب د خبرو په تړاو؟ خبرې خپلې خبرې دي. که چیرته موږ تاسو مخکینی دولت واقعیت داسې دولت وای چې هغه د خلکو د خدمت لپاره وای او خلک کولای شوای چې ملت رسره یو کینو هغه به سقوط نه کوله، هغه نظام به سقوط نه کوله. په دې باندې موږ تاسو ټول پوهیږو چې څومره فساد په دې نظام کې، څومره ستونزې وي او ملت څومره ورنه پتنګ وو. او دلیل هم چې هغه سقوط وکړ هغه د مز نه سقوط وکړ چې خپله چارواکو یو بل سره جوړ نه وو، پاندې په خاطر باندې دومره ستونزې یاته ایجاد شوې. لکه او چې صافی صاحب د خبرې وکړې زه ورسره منم چې ستونزې بېله شکه شته دي، و دا هم غوا تاسو نشي راولای چې اوس هم ستونزې په همدغه حکومت چې جوړ شوی دی چې تر اوسه پورې په دولت باندې بدل شوی دا هم ډېرې زیاتې ستونزې لري. موږ تاسو دلته د رشوت نه خبره وشوله چې دومره پیسې رشوت وخواستل شوله یا ستونزې په مخکینی دولت کې په موسمی کې هم ډېرې ستونزې شته دي. ګوره که چېرته ستونزې نشته وای نن ورځ به ملتونه خوشحاله وای. ملت اوس ورته وګورئ د حکومت او د ملت ترمنځ ډېر غټ واټن را پیدا شوی دی. همدغه رقم په مخکینی حکومت کې هم ډېر غټ واټن را پیدا شوله چې د خلکو د حکومت د کسانو ترمنځ واټن پیدا شوه. دې په خاطر باندې هغوی سقوط وکړل او دومره ستونزو سره مخامخ شول، ملت ورسره ونه درېدله. نو اول څه شی پکار دی؟ هغه ستونزې چې مخکې موږ تاسو تجربه کړی دي، هغه پرابلمونه چې موږ تاسو مخکې درلودل دغه مخه باید ونیول شي، اقلا هغه باید دوباره تکرار نشي. دا زه ورسره منم چې موږ تاسو داسې وزیران درلودل چې واقع فکرونه به کوئ چې موږ تاسو باداران هستو یا در رقم کسان راغلي وو چې واقع هغوی به په خارج کې کېدای شي چې یو عادي وظیفې ته هم چنه ونیولې، مګر دلته د وزارت په چوکیانو باندې دوی وظیفې مخته بولې. دا ستونزې شته وي همدو په خاطر باندې د هغوی سره ملت نه ودرېدلی. نو اوس چې طالبان را
راغلي دي او غواړي چې دوی سره ملت ودرېږي د دې رقم ستونزې باید مخنیوي وکړي. ملت اوس ورنه خپه دی، ولې ورنه خپه دی؟ ګورې د نجونو په مخ باندې دوی دروازې تړلې دي. څنګه موږ تاسو په داسې کور تاسو ماته راوښایي چې پهغې کې موږ تاسو یوه مسله ونه لرو چې هغه د شپږم یا دوم ټولګي نه کور ته درس وي؟ هغه نن په کور کې ناسته ده. نو واضح خبره ده چې په هر کور کې د موږ تاسو دا د ستونزو د سرخان اوار دی چې د دغې مخنیوی باید وشي. دغه واټن چې فعلان دی لکه مخکېني دولت کې چې د ملت او د حکومت تر منځ وه، دغه باید موږ تاسو راکم کړو او کمولی په هغه وخت کې کېږي څه وخت چې تاسو د ملت خبرو ته خوښ شئ. مننه غلې پتنګ، تاسو به بیرته راوګرځم لیدونکو دمه لرو. بیا هم تاسو سره غلاست وایم اغلی پتنګ، بیا هم تاسو سره سم سربیره پر دې چې ګڼي خزینه کارکونکي په کور کې نه ولسوي دي، اسلامي امارات باندې یو لوی انتقاد هم امداد چې لښبګم ټولګي څخه پورته دي نجونو خوندي نه دي تروسه پرانیستي. په دغه مره ډیرو انتقادونو بیا هم اسلامي امارات ولې دغه ستونزه لمنځ نه پورته کوي او ولې تر اوسه خوندي نه دي پرانیستي چې د اقل نړیوالو خلې بندي سي تر دې چې ونه کولای سي؟ بیا هم وایي چې اسلامي امارات له لوري دغه کار نه دسی او د انتقاد په توګه باندې دوی باندې انتقاد وسی. ګوري هر څوک چې طالبانو ته مشوره ورکوي چې دوی د دینجونو مکتوبونه دی وتړي او د یو فشار ټکی غونډه استفاده کی د نړۍ سره څه وخت دوی خبرې کوي، زما په نظر سره هر څوک چې مشوره دوی ته ورکوي یو ورکړې ده د درسته مشوره نه ده. کیدای شي چې څه وخت موږ تاسو د دغه ستونزو نه راووزو تاریخ موږ تاسو ته دا وښيي چې دا یو غلطه فیصله و او دوی په درست کار باندې نه دی مخته تللي. ګوري که هم لکه دلته د مخکېني دولت په اړه باندې خبرې وشولې او ځینې کلمې لکه تامي لکه استفاده کېږي، زما په نظر سره موږ تاسو باید دغه پړاو نه راووزو. دغه پنده رقم لکه مخکېني دولت کسان چې په افغانستان کې دي هغوی د ځینې خلکو ته تامي کلمه استفاده کوي، او همدا رقم د اروپا والا کسان بیا په افغانستان کې ځینې خلکو ته کېدای شي چې نور رقم کلمې استفاده کوي یا د تروریست نوم ورته استفاده کوي یا دا رقم کلمې استفاده کول زما په نظر چې موږ تاسو سره کومک نه کوي. موږ تاسو ټول افغانان استو که چیرته په بهر کې یو او که چیرته په افغانستان کې یو، د موږ تاسو هدف څه شی هدف دا دی چې افغانستان به تر جوړ شي. هدف هم دا دی چې د دغه بحران نه افغانستان راووزي. ګورئ که چیرته دغه ستونزې موږ تاسو په خپلو کتو کې حل نه کړو، نو موږ تاسو نه بهرني مملکتونه په همدې باندې خوشحاله دي، په دې خاطر باندې چې موږ په خپلو منځونو کې فعلا ښکېل استو په هغه اساسي ټکو باندې موږ تاسو کوشش نه کوو چې خبرې وکړو، مګر هم په هغه شیانو باندې خبرې کوو چې د هغې فعلا موږ تاسو ته ضروري نه ګڼل کېږي. ګورئ لکه مخکېني دولت لکه اوس تاسو ته وایم چې مکتوبونه تړل شوي دي، مګر مخکېني دولت هم ډېر څه ونه کړل د مکتوبونو په حساب کې. موږ تاسو فعلا داسې ځایونه لرو په افغانستان کې، داسې منطقې لرو چې په هغې کې په دو شلو کالونو کې نه چې په څلوېښتو کالونو کې چا هلته د دروازې مخه نه ده نیولې، نه ورته مکتوبونه جوړ شوي دي. صرف په کالونو کې یا په ځینو نورو منطقو کې چې امن وه په هغې ځایو کې مکتوبونه یا لږ کار ورته شوی دی. بیا هم که موږ تاسو واشو دغې مکتوبونو اول وخورو په ډېر خرابو حالاتو کې دي مکتوبونه سم نه دي جوړ، نو صرف دا نه دی چې د مکتب دروازې خلاصول دي. زما په نظر سره چې باید هغه منطقو کې چې مکتوبونه تر اوسه پورې نه دي خلاص شوي یا تر اوسه پورې هیڅ وخت هلته چدرس نه دي ولې هغوی ته باید زمینه برابره شي. موږ تاسو باید افغانستان هر وګړي ته په هره منطقه کې چې اوسېږي د افغانستان د هر کونج نه چې دی هغو ته باید په یوه سترګه باندې وکتل شي، نه لکه مخکېني دولت چې صرف د هغه خلکو په طبیب د انسان په سترګه کتل چې هغوی به په ښارونو کې اوسېدل. هغه خلک چې په کلو کې اوسېدل یا هغه خلکو به چې په لرو منطقو کې اوسېدل هغو ته به چا توجه هم نشوای کولای. مننه غلې پتنګ. حسن صاحب څه فکر کوي، آیا دا بندیزونه به دوام وکړي؟ که دوام ومومي څه به وشي؟ قبل از اینکه سوال شما جواب بدم، ما قبلا استاد بودم در بی پانتون، همسینفی های ما و همکارای ما زیادش تقاعد کردن، از ما خواهش کردن که ما یک پیام از وارم از اینجا قرائت کنیم که واقعا یک افسری که 30 سال 40 سال خدمت کرده تقاعد کرده کم کوتا یک تقاعد کردن به خاطر فامیلیشان اونم و معاش اونم و زندگیشان در معاششان بود از دولت اسلامی
خواهش میکنیم مردمایی که متقاعدین هستن حقشان رو باید بتن، یار بیچاره سرگردان رو پریشان نسازن. حالا آمدیم سر سوال شما. شما مطمئن باشین که این پروژه که تحریم ها بالای طالب ها دوامدار میماشه، 50 سال از دولت اسلامی ایران، دولت آخوندی ایران این تحریم ها را تحمل میکنن. در افغانستان آغاز فیلم است، آغاز سریال است. تا وقتی که کلمه اسلام است، دولت اسلامی است، تحمل و ندارن و به هر شکلی باشه این دولت اسلامی را باید تخریب بکنن و زانو در بیارن. و ایرانی ها مقاومت کردن تا هنوز، ولی به بسیار پریشانی مقاومت کردن. افغانستان این توانمندی، این ظرفیتی را که مقاومت بکنن ندارن، به خاطر از اینکه افغانستان در هیچ ساحه خودکفا نیست. مواد خوراکه خودکفا نیست، در تیل خودکفا نیست، تنها خودکفایی افغانستان در آب است. بنابراین افغانستان از این تحریم ها ضربات بسیار زیاد میبینه. اگر طالب ها به این فکر باشه کس یا را به رسمیت نشناسه، کس یا با مراوده برازی ها میکنه، این گپ از کلش بکشه، تنها وظیفه خانگیش هست که با مردم خود همکار شود، تاجرها را بخواهد زراعت، بالداری، صنعت، صنایع کوچک خود را انکشاف بدن، تا که میتونن قرضه های بدون فایده را برای کسایی که بتانن این بخشا را پیش ببره، بتن که صنعت و زندگی مردم افغانستان رهایی یا بعضی حالت. یک دوم، پیشتر مسئله بانک یاد شد، هر هفته 30 میلیون دلار برای طالب ها میتن، این پولا را واقعا میتن، ولی شرکت هایی که غربی ها اونجا از طریق شرکت های غربی و مؤسسات غربی این پول ها گرفته میشه، توزیع میشه، ایف و مایل میشه، به دست طالب ها این پول ها سپرده نمیشه. اگر در بازار هم اگر در افغانی چی میکنن، زیادتر یعنی پول ها توسط مؤسسات خارجی مثل یک شرکت ها هستن که میتونه حیف میل بکنن هر چیزی را که مثلا یک رفع بخورن در پسر. این پول بر مردم افغانستان هیچ فایده نداره، به خاطر از اینکه جز مؤسسات خارجی از اون بهره میبرن. بنابراین اگر کسی تصور از این را میکنه که با دولت اسلامی آی کشورهای همسایه و کشورهای غربی مراودت میکنن، تنها یک کشور در منطقه وجود داره که با طالبان میخواهد مراودت تجارتی، اقتصادی و به خاطر خودش بکنه، ازبکستان است. ازبکستان رو ببینید، پروژه هایی را که با طالب ها میخوان همکاری بکنن، خطریل، سرک، انتقال موادشان از طریق بندر گوادر، تلاش جدی ازبکستان به این خاطر است. هرچی که طالب ازبکستان تلاش میکنه، غربی ها را گپایش نمیشنه و بالاخره ببینین در ازبکستان در این هفته ضربه زدن، یک منطقه ازبکستان را در تشنج کشیدن. این تشنج کشیدنه از یا به خاطر نمی علقه را که ازبکستان با طالب ها مراودت را ایجاد کرده، به خاطر اینمی را نکو، برای از یا گفته میشه که این کار را نکو، ازبکستان به خاطر منفعت تجارتی خود میکنه، بنان ضربه میزنن. یگانه چیزی را که منطقه ضرورت داره، آرامی افغانستان ضرورت داره. اگر افغانستان آرام باشه، با مراودات تجارتی شه و آسیای میانه و پاکستان، ایران، کل از یای منطقه آرام می باشه، مراودات های تجارتی بسیار زیاد می شود. حسن صاحب چی فکر میکنین کشورهای منطقه آیا در کوتاه مدت و یا هم مدت نزدیک با امارات اسلامی تعامل خواهد کرد؟ به رسمیت شناختن نه، هیچ کدام کشورهای منطقه جرأت از این را نداره که در لیست سیاه آمریکا قرار بگیره، طالبا را به رسمیت بشناسه، نه، به نظر شخصی خودم است. ولی مراودت های تجارتی خود میخواهد به طالبها زیاد بسازند. شما یک مثال برتان میدیم، امروز روسیه بلاک است، هیچ تجارتی را بر کشورهای غربی دنیای دیگه کرده نمیتونه، با آسیای میانه خودکفاست از تیل مواد خوراکی. یا روسیه یگانه کشوری است که بسیار علاقه داره بتونه برای افغانستان مواد خوراکی، تیل و ایگپا را رایی کنه، پولی از افغانستان کمایی کنه، تو بخش است.
حسن صاحب، به نظر شما نبود مشروعیت جهانی چقدر برای امارت اسلامی مشکل ساز میتونه باشه؟ ببینید، طالب ها اگر بگوییم که مشروعیت جهانی را کسب کنند، مراودات سفارتخانه ها داشته باشند، ایگه با این رژیم طالب ها ساختند، با این خط مشی که ملا حیبت الله اعلام کرد، هیچ کشور غربی خصوصا کشورهای همسایه با یا توافق نمی کنند، با یا مراودت سیاسی را ایجاد بکنند. بنان افغانستان از این گفت ضرر زیاد میبینه، ولی از این افغانستان دینامیک در حالت گیر مانده، ایسه طالب است، ایسه دنیای دیگه است. طالب و دنیای دیگه با هم رابطه برقرار کرده نمیتونن، گرچه آقای متقید بسیار تلاش میکنن، تلاش شده هیچ تانز یک کشور اقلا در نو ما بر رسمیت افغانستان نشناخته. باور آدم نمیشه که مثلا در افریقا در یک کشور افریقایی یک کودتا میشه، 5-6-10 کشور او را بر رسمیت نشناسه. در افغانستان طالب ها حاکمیت عام تاب در تمام نقاط افغانستان دارن، مالیه را جمع میکنن، راه ها واز است، تجارت واز است، ولی هیچ کس جرأت نمیکنه طالب ها را بر رسمیت بشناسه. اگر کسی اگر کسی بخواهد که طالب ها بر رسمیت شناخته شود، برای غلامی آمریکا را قبول کنند، کل دنیا بر رسمیت بشناسش. تشکر. صفای صاحب، آیا اسلامی امارت د نړۍ غوښتنو ته به هو ووایي؟ امارت اسلامی د نړۍ هغه غوښتنې چې د افغانستان د تمامیت ارزي پکې خطر نه وي، د افغانستان کې د اسلامي نظام پکې خطر نه وي، او هغه غوښتنې چې د اسلامي د اسلام سره په ټکر کې نه وي، امارت اسلامی پیشنیاد کړی دی، چون هغه یې نه غواړي. مخکې حسن صاحب دې خبرې ته اشاره وکړه، که تاسې وګورئ 45 اسلامي ملکونه دي، افغانستان خپله یو اسلامي ملک دی. کوم اسلامي نظام چې فعلا په افغانستان کې دی، په هیڅ اسلامي ملک کې نشته دی. ولې اسلامي ملکونه په رسمیت نه پیژني؟ سعودي عربستان ولې په رسمیت نه پیژني؟ امارات، متحده امارات ولې په رسمیت نه پیژني؟ دا گاونډي هیوادونه، اسلامي هیوادونه ولې په رسمیت نه پیژني؟ دا ټول د امریکا غلامان دي، د غرب غلامان دي. خو طالبانو باید د غرب سره خپل تعادل ساتلی وای. زما د امارت نه اساسي غوښتنه دا ده چې اوس په دې دنیا کې او په نړۍ کې ټول همدغه اواز ده چې د خویندو حقوق خوندي نه دی. د خویندو حقوق دلته په افغانستان کې حقوق خوندي نه دی. زما د امارت نه غوښتنه دا ده چې په اول قدم کې دې مکتبونه خلاص، چې زمونږ خویندې زمونږ بچي په آزاده توګه لاړ شي مکتب ته. دا هم یو سوال برانګیزه خبره ده چې پوهنتون کې دي در شپږمه پورې دي، در شپږم نه تر لسمه پورې نه. دلیل تاسو په څه کې وینئ؟ موږ هم دغه دلیل چې هر څه پورته موږ هم وایو که دغه هر مشوره طالب امارت ته چا ورکړي وي په دې عقله باندې، دا د امارت اسلامي د بدبختۍ سبب ګرځي، نه د کامیابۍ سبب. د امارات اسلامي او د ولسونو په منځ کې واټن جوړیږي، ورځ په ورځ واټن زیاتیږي. زما د امارات اسلامي نه غوښتنه دا ده چې باید زر تر زره دې د خویندو مکتبونو ته اجازه ورکړي، خویندې دې په وزارتونو کې، په نور ادارو کې په کار ته اجازه ورکړي. دا قیدات چې لګولې دي چې د مخونو پټېدل د خویندو، زه یم کاشکې په ټول افغانستان کې بند کړي وای. په دې دنیاوالو ته چې موږ کم تصویر ښیو، په هغه تصویر کې موږ د خویندو مخونه فټ دي. زه یم په بیرون بازار کې آزاده دي، خو بیا په رسنیو کې مړي دا کار کړی دی. هر یو چې امارت اسلامي ته دا مشوره ورکوي، دا منفي مشوره ده. مننه صفای صاحب، تاسو ته به بیرته راوګرځم. لیدونکو موږ هم دیدمې پر لور ځو، له موږ سره اوسئ. بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم. اغلی پتنګ، ستاسو په نظر اسلامي امارات څومره په افغانستان کې د ښځو او د بشر حقوقو ته پابند دي؟
ګوره یو وخت خبره ده چې دوی څومره پابند دي او بل خبره ده چې دوی عملی څومره کارونه کوي. دلته وویل شو لکه د متقی صاحب علي ځلې چې دوی څومره ډېرې علي ځلې کوي. موږ تاسو ولیدل چې دی همیشه د نړۍ سره په خبرو کې دی او کوشش کوي چې هغه وادي چې دی ورکوي په غونډو کې او یا چې هغه کوم فشارونه په دوی باندې وارد کېږي، خو ستونزه په دې کې ده چې وخت چې دوی بیرته افغانستان ترازی او هغه خبرې دوی د خپل کابینې سره شریکوي یا د نورو چارواکو سره شریکوي چې دغه خبرو باندې موږ خبرې وشولې د نړۍ سره یا د امریکا سره یا د دغو نورو مملکتو سره چې زما ناسته وه، دغوی غوښتنې دا وي چې مثال زه په دې باندې پوهېږم چې اولي غوښتنه به د هر هېواد سره چې دوی ناسته بوي دا ده چې د نجونو مکتوبونه را خلاص کړي. نو څه وخت چې متقي صاحب راځي دلته دغه خبرې شریکوي د خپل کابینې سره یا د خپلو نورو چارواکو سره، مګر هم دی دې توان ته نه رسېږي چې هغوی ته قناعت ورکړي او وشي کړی چې هغه کومې وعدې چې ده هلته سپارلې دي او ویلي دي چې زه به کوشش کوم. نو موږ تاسو وینو چې په داخرو لسو یولسو میاشتو کې دوی په دغې کار کې ناکامه پاتې شوي دي. زه په دې باندې مطمئنه یم چې اکثره د طالبانو چارواکي دغه خبرې سره دوی مخالف دي فعلا چې د مکتوبونو دروازې ډېرې خاصي کړې دي، او دا به د طالبانو یو د غټترینو اشتباهاتونه ده چې اوس فعلا چې دوی د دینجونو مکتوبونه را خپل کړي دي. همدارقم ګوري دلته د نظام جوړول داسې اسانه خبره نه ده. په افغانستان کې ګوره نظام جوړ و، دلته مثال د اسلامي دولت په اړه باندې خبرې وشولې. موږ تاسو مخکې هم اسلامي دولت درلودل، موږ تاسو افغانستان کې ټول شکر مسلمانان دي. همدا رقم نظام ډېر ښه مخته تللو، که چېرته ستونزه په اشخاصو کې وای او اشخاصو کې وه ستونزه، نو اشخاص به بدل شوي وای، نه چې نظام مکمل سقوط کړی وای. زموږ تاسو اوس یو د غرتر ستونزه سره چې مخامخ دي چې موږ تاسو په کمال نظام د لاسه ورکړله، نظام هم سقوط وکړله، او اوس کوشش کوو چې د نړۍ سره تعامل پیدا کړو، همدا رقم د نړۍ سره ښه رابط پیدا کړو. مګر هم د دوی غوښتنې ته موږ تاسو هغه خپل سر نه ورته ټیټوو. هغوی چې کومې غوښتنې چې کوي او غواړي چې د افغانستان سره مثال ښې اړیکې وساتي، د دوی په خاطر باندې چې هغوی هم خپل هغه ملي ګټې په دې کې ویني. په یو شما موږ تاسو باید پوه شو چې افغانستان سره فعلا نړۍ صرف یو ډایلوګ کې ده. دوی کوم ډیپلوماتیک اړیکې د افغانستان سره نشته، دوی صرف یو ډایلوګ کې دي د طالبانو سره چې هغوی صرف خبرې ورسره کوي. دلته که چېرته دوی هغه خبرې کوم هغه استازي چې په افغانستان کې دوی دي هغه ټول نمایشي دي، زیاتره صرف دوی لپاره چې دوی وشي کړی چې د طالبانو سره خپل اړیکې وساتي، هغه د خپلو ملي ګټو په اساس باندې. اغلی پتنګ دی وروستۍ پوښتنې په توګه، اسلامي امارات باید مشخصا کومه کړنلار ونیسي چې نړیوال دوی ومني؟ کرملین اول دا ده چې یو بی‌طرفه سیاست باید ولري. اول دوی باید هغه اساسي قانون باید معلوم شي چې دوی کوم اساسي قانون باندې فعلا مختزي. آیا د زار شاد د وخت اساسي قانون باندې مختزي؟ آیا د جمهوریت اساسي قانون په اساس باندې مختزي؟ آیا کوم بل اساسي قانون چې دوی په لا چولې دوی طریقې نه دوی مختزي؟ تر اوسه پورې موږ د دې تمرون نه لا چول شوی. یو ځل چې د اساسي قانون معلوم شو، په هغه کې به د بهرنۍ سیاست د پکې معلومیږي چې او دوغو د پاره بیا دکتورین جوړیږي، د بهرني سیاست لپاره دکتورین جوړیږي. موږ فعلا دکتورین هم موږ د بهرني سیاست لپاره نه لرو چې دوی د کوم مملکت سره په څه رقم شکل باندې دوی باید مخته راړ شي. موږ تاسو اوس هغه متقی صاحب د یاد دوی دفتر دی، هغه چې کوم بهرني سیاست چې دوی مخته بیایي، مګر هم داسې موږ تاسو کوم دکتورین دی ونه لوستلی او نه دی لیدلی. مننه، سلامات اوسئ. کور موادان حسن صاحب، ستاسو نظر څه دی که بندیزونه دوام وکړي او د دې ترڅنګ که اسلامي امارات د نړیوالو غوښتنو ته هو ونه وایي، څه به وشي ستاسو په نظر باندې؟ اول در مورد صحبت خانم پتنگ، قانون اساسی طالب ها موجود است. قانون اساسی طالب و قرآن است و شریعت است. یاد نمی حدود قرآن و شریعت قانون اساسی خود تعریف کردن، دیگه قانون اساسی برای زیاد کار نیست. تماما موادی را که
قرآن و شریعت به نجا گذاشته اما را تطبیق بکنه، این قانون های اساسی که ساخته باخته دیگر است یا قبول نداره. یک مسئله. دو مسئله ای است که آیا طالبا مکتب دخترها را باز میکنه یا نمیکنه؟ یک سوال بسیار عمده برای طالبا است. از نظر من یا منتظر اینمی شورا بودن که شورای علما را جور کردن، بیعت را گرفتن، بعد از این یک شورای را جور میکنن، یک شورای کوچک یک ده پانزده نفری را جور میکنن، یک فتوا صادر میکنن به خاطر مرجع اسلامیشان که یک فتوا صادر میکنن. آیا دخترها از صنف 9 تا صنف 12 را برای مکتب رفتنش برای قوانین اسلامی تچ میکنه یا نمیکنه؟ چی شرایطی باید ایجاد شود این دخترها باید مکتب برود؟ شرایط آماده کرده میتونیم به این زودی ها نمیتونیم؟ منتظر از این تو یک پروگرام باشین، منتظر از این نباشین که شما صبح اعلان بکنن دخترها بچه ها کلشان مکتب برود، یا شرایط آماده میکنن یک فتوای ملا هیبت الله با گروه خود صادر میکنه، بالاخره مکتب دخترها را باز میکنه. دیگه مسئله آمد که آیا مراوده میشه با دنیای دیگر؟ نه، مراوده به خاطری نمیشه. آمریکا و اروپا این شرایطی را که طالب ها در برابر مملکت ما گذاشتن، قوانین قرآن و شریعت مثل قانون تطبیق میکنن، برازوا قابل قبول نیست. اسلام ما و شما برازوا قبول قبول نیست. تشکر، سلامت باشین. صفای صاحب، که بندیزونه دوام و مومی افغانستان به پر کومه خواروان وی، پر کومه لاروزی؟ تا اقتصادی بندیزونه دوام و مومی افغانستان وقت اقتصادی دو وجنه بحران خواهد لیش. پدیه چې په افغانستان کې منګا هیڅ خود کفا نه یو، من اصلا واردات نه لرو، واردات لرو همیشه، صادرات نه لرو، هیڅ صادرات من نه لرو. هر هغه ملک چې صادرات نه لري تنها واردات لري هغه ملک خود کفا نه ده. خو امارات اسلامي ته یو ښه چانس داده چې اوس د افغانستان په ټولو معدنونو باندې حاکمیت لري، تیر حکومت نه درلود. من که د افغانستان تنها اوبه معیار او د افغانستان په معدنونو باندې چې دوی حاکمیت لري، چې دوی ته ښې نړیوال نورو ملکونو سره ښه تعامل ته ورسېږي. اوس لکه موږ چې لیتیم لرو د غزنی نه نولې تر نیمروزه پورې پراته دي، لیتیم موږ د افغانستان د خاطره بهترینه ګزینه د اقتصاد د خاطره ده. ولې امارت اسلامي باید متخصصین راوړي په دې باندې کار وکړي؟ په ټوله نړۍ کې پنځه ملکونه لیتیم لري چې چینې لري نه ګورې، په دنیا باندې اقتصادي حکومت کوي. موږ افغانستان هم لرو، لیتیم هغه مواد دي چې په هر شي کې کاریږي، په هر افزارو کې کاریږي. خو امارات اسلامي باید په دې باندې کار وکړي، په معدن باندې کار وکړي، په نړیو نورو ملکونو سره، نورو کوم ملکونو سره داسې قراردادونه وکړي چې زموږ دغه لیتیم ښه استفاده شي، چې افغانستان خپله یو خپلواکه یو اقتصاد پیاوړی هیواد شي، چې موږ نړۍ ته نور محتاج نه اوسېږو، چې نړۍ موږ ته همیشه وایي کله را باندې د یو شي بندیز لګوي، کله را باندې د بل شي خالي، چې موږ دغه اوبه معیار کړو د افغانستان، موږ انشاءالله خود کفا یو، خود کفا به کیږو، افغانستان هیچره ضرورت نه لري. کور موادان سلامت اوسې. قدرمنو لیدونکو، زموږ نننۍ خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي. له قدرمنو میلمنو ښاغلي قاري امید صفای د ملي پرمختګ ګوند مشر څخه یوه نړۍ مننه کوم چې دلته موږ سره په نننۍ خبرونه کې حضور درلود، او له اغلی ډیوی پتنګ د ښځو د حقونو فعال چې د سکایپ په کرښه را سره وه، همچنان ښاغلی رحمت الله حسن د سیاسي چارو له شنونکي څخه یوه نړۍ مننه چې د نن په خپرونه کې موږ ته وخت راکړ او حضور مو ما سره درلود، تر دې چې بیا هم د یوې بلې خپرونې په چمتو کولو سره ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم. په لوی څښتن تعالی مو سپارم.